خاص مسافر لپاره السلام علیکم بھائی څنګه ښه د دې ویډیو کوم تاسو یو چکر درکو دا ویډیو د اخیره پورې غوري او انجای وکړو بھائی نن بچر تاسو میلی تا دو میلی تا میلی ناشنا دو با اور دې مو تر ویډیو اخیره پورې او زه را روټه ورته کړم دا آی ته روټه را باندې مو خرم تړیا روټه وکړو دا ویډیو در اخیره پورې غوري او دې ویډیو نه پښتو دا وایي السلام علیکم مینوالو په دې وخت کې موږ میلی دراغ یو او تاسو دې خوندونه واخلي پسو وای 150 یا پسرا دا کوم ساتر یا دښنا راغله څنګه حساب دی چې په ګردان مینو شو کنه هیڅ شی په ګردان نه ملایو ګډه ګران دی یاره تو څه دې تو 50 دې تو 100 روپیا دې تو 100 روپیا دې تو 200 روپیا دې لکه دې نو ماته پتا مې ګران دی بګی کنه نن تر ګران دی دې دې دراتل نو په کارټړیا ما برابر تو 100 روپیا اوینده اخلاق دې هم وته دې نو څنګه ته دې تور څه دې व्हाट्सएप बसवर ਬਗਾਜੀਓ ਜਗਾ ਜਗ ਨੇ ਫਟਾ ਕੇ ਦਰਕਾਲਾ ਫੁਦਰਕਾਲਾ ਮਿਸਕਾਲਾ ਮਾਰੋ ਸ਼ਾਲਾ ਮੈਂ ਕਿਆ ਬੰਦੇ ਖਾਲੀ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਉਹ ਦਾ ਬਗੀ ਦਿਆ ਯੋ ਕਾਲ ਕੇ ਖਰਾਬ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਫਤਾ ਦੂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਫਤਾ ਬਦੇ ਖਾਲੀ ਪਕੜਦਾ ਉਹ ਜੇ ਕਿ ਦਨ ਲਫਾ ਖਾ ਮੇ ਲਕੇ ਪੋਸ਼ ਦਾ ਮੇ ਖੁਦਾਈ ਤਾ ਮੇਰਾ ਉਸਤੇ ਵਰਾ ਗਾਇਰ ਤੇ ਤੇ ਬਗੀ ਦਨ ਲਾ ਤਫਾ ਕਮਾ ਇਮਰਾਨ ਵਾ ਚਵਾ اشنا میلے کے اشنا خردان شی گورے نا ایسیا بہ گردان نشتا ہر تے گران دینو ماما کا پتورے اشنا پتاسا ماما لوکان پتو گری اشنا سلام میو کا ماما رے ماما کھے ماما کڑا پتورا سوری واغستو مسنے کرا خو می پلس روپا واغستو بلی رب جارا می لکھ بار کے اگران دو خو بتا خو می پلس روپا اردان می پکومو تے دام واغستو ملنگا ملنگ خو بابا دے ملنگ خو بابا دے شاہ گتمی چول للا سنو دا ورا آو بنا سکا ہے گتمی آدم واغستو اجنا اوڑیر قیمتی شیط اورا کے پوشی اولا لا بھائی کے پوشی وہ کا یو پوشی اور اوچا تا کا ਸ਼ਾਇਦ ਰੋਸਟ ਵਿੱਚ ਪਾਕੂ ਕੀ ਲਵਾਂ ਲੈ ਬਸ਼ਲ ਦੇ ਲਗਾ
Subscribe to the channel and subscribe to the channel.